بسم الله الرحمن الرحیم. نن ماښام د بین الافغاني مذاکراتو د دواړو ټیمونو تر مابین او مهمې ناسته ترسره شوله. په ناسته کې د دواړو ټیمونو مشرانو د بین الافغاني مذاکراتو د پروسې د ښه پرمخ بیولو په اړه باندې خپلې سپارښتنې او خبرې درلودلې. په ناسته کې همدارنګه په طرزالعملونو په اړه باندې چې کوم اختلافي ټکي پاتې دي په هغه باندې بحثونه وشول، او د تماس ګروپونو ته دنده وسپارل شوله چې دوی په دې اړه باندې خپلو بحثونو ته ادامه ورکړي تر څو څومره چې سر کېدای شي د طرزالعملونو په اړه باندې بحثونه پای ومومي، او له هغه وروسته بیا د اجنډا موضوعاتو ته ورداخل شو. د یادونې ده چې دا د بین الافغاني مذاکراتو د افتتاحیه غونډه وروسته د دواړو ټیمونو تر مابین دوهمه عمومي ناسته وه چې ترسره شوله او دوه ساعته یې دوام درلود. په شپږو بجو شروع شوه د ماښام تر اتو بجو.